او زمونگا ملکی اصطلاح کے ورتا بزرگا میار واللہ عالم بالثواب چه بزرگا دوی ورتا پچھو جوئی دا مات پتہ نشتے و دا قدیم نا یو معمول را روان دے چه زمونگا دا دے ملک خلق زکاة چکم دے آگا پا دے میاشت دوار دے شاید چه دے وجہ ورتا بزرگا ہوئی چه دا بزرگ کار پکی کی زکاة پنزو ارکانو دے اسلام کی یو رکن زکاة دے عزیزانو سنگا چه منز فرض دا روجا فرض دا حج فرض دا کلمہ ویل دا فرض دا دغا سے زکاة چکم دے دا ہم فرض دا پا آگا چا باندی چا آگا صاحب دا نصاب دا صاحب دا نصاب نہیں بیا پا آگا زکاة فرض نہ دے پدی پنزو ارکان ہو دے اسلام کے درے عام دی اور دو خاص کلمہ و منز و روجا دا عام دی پامیر و غریب دوار و باندی یو شان فرض او حج و زکاة دا خاص امیر و مالدار باندی فرض دی او کہ امیر و مالدار نو پاغ فرض دی بیا دے دوارو سیزنو دا پارا اللہ تعالیٰ خپل نصاب جوڑ کر حج با الپ سڑی فرض کی گی چھ دمرا پیسے ور سرائی چھ دے کم زین روان دے او دے لارشی او مکی معظمی تا او اخراجات دول برابر کی او بیا واپس پہ دے زیتر او رسی او ددد اتلون آباد دا کور ضروریات ہم برابر وی دا تر رات لو کو نو دغا وقت کے دے سڑی باندے حج فرض کدا نہ برابر ہے دا نو بیا پہ حج فرض نہ دے دے وقت کے دیر زر روپے دا خبا چیو حج لا تیر نہیں نو حکومت بیلانو کی چالا اسلام امراوستو حج لداخلے ہو گئے نواغا اتنا ہمیاش کے بعد دوی وہ ہی راکا گی وہ ہی راکا گی استا پیسے ببند دی نواغے نہ بات ببیا تا یا بدی منظوری شوی یا نہیں کہ منظوری دے نوے شوے بیا بدل اڑپڑا کو چاہی چاہ اخپلے پیسے رہو باسے رہو باسے نو دیر ذرا آگا او بیا دا پختنو ملک دے نو بیا لس دو لس ذرا والا روٹائی لاؤ ڈزو لم پکار دی ذکا چھ تحج نراشن نو ڈزی بدر تکی گی او بیا با دی دیگونا باندی کڑی او دا خلق با درزی او مبارک شا مبارک شا مبارک شا او سی با دا خانکونا با ورتک دے او با ڈکی گی او تشی گی با زکا چھتا حج نرا گلے نو کم از کم پنزو زر روپے چھ سڑی سارا نقد دے دا ٹول ضروریاتو نا بچت وینو علا بستا دا حج نظام پہ برابری اغین آباد زکات دے زکات چ دے اگا اصلی کی گی پسرو اسپینو باد سرو اسپینو کی خاص نصاب دے چ اگے باندے زکات فرض کی انہی میں تولے سر زر او دو پنزوسنی میں تولے اسپین زر
دا چې سړی سره نو هغه باندې زکات فرض شي. یاد دو پنځوس نیمو تولو سپین زرو قیمت ورسره دا بیا تاسو زرګر نه تپوسو کوي چې دې وخت کې دو پنځوس نیمې تولې سپین زر د سو روپو جوړي چودہ پندرہ سو پہ جوڑیں گے بھائی دگا پیسے چے سڑی سرا دا کال پہ ابتدا کی دا تمام ضروریات نہ بچت پرتیوی او کال پہ تیرشی نو دے کے بدے بیا دونی میں روپے سے کڑوا عزیزان اس کا تاسو خیالو کئی حکومت یو نظام رئیس دے دے دا زکات او ڈیر خلق لے ورکڑے دا خلق پکے ام نستے غصے شوے او بس ہمارا کار برابر دے دغا زکات باندھی سو چکے ما تننم یو سڑی ہوئے چھ زکات مولانا سے مونگ نہ چونکہ حکومت کٹکئی نو د دې وجه نه مونږ نور چاله زکات ورکول پرېږي. اوس په دې سوچو کوي چې دا زکات حکومت چې بینکونو نه کټ کوي دا څه شی دی؟ آیا په صاحب د مال چې کم دی داغه غاړه په دې کټ کولو ادا کیږي او کنه دې باقیدار پاتې؟ عزیزان حکومت دونی میں روپئے سلو پسے نہ کٹ کے حکومت دونی میں روپئے اگر او روپو نہ کٹ گئی چکنی او روپئے ستا پسلو باندھے تو حکومت سود لگے دے ساڑھے سات پرسنٹ سود چکم حکومت ورکئی نو دونی میں روپئے اگر دا سود پیسوں نہ کٹ کے او پنز بیان تالا در کی نستا اصل مال چکم سن روپئے دی اگر باقی پاتی دی او پنز پلا نورم منافرالا نو دا اگر سنو نہ زکات نہ دے ہوئے ما خبرو کوئی گئی تا دا سلو زکات با الکی گی چی میا کال تیر شی او ستا کمی سل روپے پرتی دی او دینا دونی میں راو باس نو چی دینا دونی میں لرکی نو دونی میں کم سل روپے بستا بینکی پاتی شی دا کال پس ساڑھے ست پرسنٹ چی کم حکومت سود ور کئی اگے نا ڈائی پرسنٹ کٹ کی او پینز بیام تالا در کی نستا غا سل د سلم باقی پاتی شو پنز پہ د پاسا سود امرا نو اصل مال نہ زکات نہ کٹی. عزیزانو بیا کتا سو خیال وکړه کم خلقو چې په بینک کې په سود روپیه خی یعنی سیونگ اکاؤنٹونو کی خی یا اگر فکس ڈپازٹ کی ای نو دا فکس ڈپازٹ پیسے یا دا سیون اکاؤنٹونو پیسے اگر کال پس نورم داسی شی لگا پچاٹائی کی تشی متیاز پرتیوی او تپ کی او پا غلم ورواج نو چاٹائی پاکش وکنا خپاکش حیران حیران پا خدا باور کر چه زمان خو ار ارز نوے نوے تجربے کی نوے نوے خو من سر جخت بینک کم دے نو التا میں دا تجربم کی چه لوئی لوئی نیکان
لوی لوی منزگزار لوی لوی اجیان لوی لوی وظیفو والا داغی پیسے پدے بینک کے فکس ڈپازٹونوں کے پرتی نچورس تیرے گی نصیب دے خلق نم داڑا نور بدی تو دیڑا دے گھر کش تو خما ڈیر نیک گڑ لو سو کم کی وہ ادھر سلور لکھ روپئے ور سرا سرا وے دگے کی میخی دی دادرے سلور ذرا روپئے راضی اس کا گزارا مزارا پہ کون اس بس کے اوزے بکم خواہ دل تدوی ور تبل نظام رئیس تے دے بلا سود بینکاری بلا سود بینکاری بیا دا سے شہ دے لے کچے خرے لے بنا رسا ہے ور پسار کے او سگا باریک دغه در تزه کزه کوم ګټا سو پوی گئی نا او بلا سود بینکاری دا سے شہ دے لے کا خرے لے بنا رسا ہے ور پسار کے نو پ بنارس ہے باندھے خرن ناوی کی یا عزیزان کم شاید چی خدای حرام کرے دے آغا باپا ایس ہیلا باندھے حلالی گی نا آغا حکم دے او قطعی حکم دے چی دا بتر قیامت پورے حرام واحل اللہ البیع وحرم الربا ربابا حرام دا قرآن کریم دا دی تفسیر تا سو گو چه ربا سود دے او دا سود ستاری تپوسو کئی علماء قربان دا ائمہ مجتہدین قرآن و حدیث چه سنگ خدای ائمہ مجتہدین کوئی کری مور بلا بلم سو کروڑی و اغب پا قرآن و حدیث کوئی پا پاکستان کے ڈیر خلق راغلی او دے قوم اچت کری دی داغ قوم نہ دے چه غلام احمد قادیانی نے پیغمبر جوڑ کر داغ قوم دے کنے پدے خلیل مومن کے ہو گورا گٹ گٹ پختانو با غلام احمد قادیانی تا پیغمبر ہو داغ قوم نہ دے چھ غلام احمد پرویز لے شیخ القرآن خطاب ورکن کم سڑے چھ منکر حدیث ہو دا پیغمبر دا حدیث نے انکار کر اگر تے شیخ القرآن دے قوم نہ دیئے نو ارض میں داؤ چھے دا قوم عجیب خلق کہوس یو سڑے رو چت شوی وی چھے دا خدا ہے ما تاسو با اگو رہے چھے تر مخام پورے زرگون مریدان پیدا نش دے قوم ندی وی چھے اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے اللہ سر صدی وہ بس یو خدا دے کنے کہ صدی زبے دے محمد نہ آلے دے قوم عیسیٰ علیہ السلام تا دے خدا زوئی ندی رہی دے قوم عزیر علیہ السلام تا دے خدا زوئی ندی رہی تا سو گو بیاستا دے مبارک ملک تا گو یو طرف تب کہ اسلام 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 چہ دخل کوڑو دخلی نہ بوٹو وتو او اسلام وینی نہ چدا دے چھ بل طرف تب کہ دی عیسایانو جلوس وزی جلوس او دی عیسایانو لٹریچر چ دے آغا برملا شایع کیگی پا پاکستان برملا بی بی مریم تا دا خدای خزا وائی دا بی بی مریم وہ ایک ویدن شوی و دا یوسف نامہ و دا آغا سڑی سا تا سو کوئی زکریہ علیہ السلام تا نعوذ باللہ یہودی وی دا لٹریچر اب تیر ورزو کی عیسائیانو جلوس بیستے ہو ڈولکی او باجی ور سرو پولیس حفاظت کو لو او دا لٹریچر لگیا و تقسیمو لو دا بی بی مریم فوٹوگان
دا ستاسو ملک دے. چھ دا کفر او دا شرک کلاو اجازت بیا دی عیسائیانو تا پا ٹی وی باندی دا پروگرام اجازت ورکڑے کی چھ تاسو دا خپل مذہب تشیر پا ٹی وی کولے شی. ما تا خو پا ٹی وی اجازت نہ ملاوی گی. ٹی وی والا ما پا سراشی ما تا وی چی جی او تقریر راتا ہو کمال کلاو با میں پریدائی چیزا سویان بیان با لکل ہے با نوے وہ انرجی کلاو دے چرتا پریخری تاسو لگ ما کلاو پریدی تب اچھا ہوئے ما زبا ویم چی دے اسلام نامی مال اسلام پا ابو بکر و عمر و عثمان و علی کے ہو چی خبر اخلاص اشوا تاسو دے اسلام نامی علی ننے ننے جنگ دے لاہور و گورے دا غی دے منس کتاب و گورے پا کیا غا خزے و غا جنکے و گورے او دا کتابونا او دا اخبارونا تاسو کورونو تمڑے دا غا نتا چی زما خزا و گوری وی بچ دغه پلش کې دانه تا چوری دا زس بلا والین سبا دے بی دیگر مولانا مغواڑی چه مالم نہ ترا نن ننے ہر جمعہ دا مبارک اورس پا پاکستان کے ہر سحر چ تا سورا پاسئی نو د ملک د ڈمو پ مخ باند ستا سو مخونه لگی د ڈمو پ مخ نو تاسو چ سار سبا د ڈمو مخ گورے نو تاسو لبا خاورس خدای چرتا کی سار چ سڑا را پاسی کو چرتا د خمخ لی دو کوشش کی چرتا د پاک او د بزرگ او د نیک مخ لی دو کوشش کی کنا ستاسو سحر مخ د ڈمی پ مخ لگی او بیا خزی او لڑا دی امم دغا لعنتو گوری نو سبا دی اغا نخری لڑم گواری او اغا نخری دی بیا خزم کی گی بچی خزی خودے رے تیرے شنی ہارون الرشید بادشاہ او داغا خزا وا زبیدہ نام ہے زبیدی خوب بولی دا پا خوب کی گوری چی دا ٹول دنیا ما سرا بدفیلی کری دائی خوب بلی سہر لے تپو سکو دا معبرینو نا چی ما دا خوب لی دلے زما خوڑ چوی اگی ور توی دا دے خوب تعبیر دا دے چی اللہ بستا پلاس یا اندے سے کارو کی چی تر قیامت با ٹول دنیا تے فیدا دے نو پا مکہ کی دا نہر زبیدہ جوڑ دے دا شام نے نہر د مکے خار ترا وسے اجیانو صاحبانو تب پتہی کہ د مکے پر ٹول خار کی نہر سو پیدا کر سے دلے دے او دادا سوری دی پہ ماشکیان داغے نو برا لیو کورن تے دغا زبیدہ میڑا تا یورا زی وہی بادشاہ تا خبرو خبرو کی ورتوی تا دوزخی ہارون رشید خو بادشاہ ہو چھے خزے ورتوے دو زخی نو بادشاہ ورتوے چھے وہ خزے کزے دو زخی ما نو تپ ما طلاق ہے اس طلاق چکے مونگا چھے پیدے دھرے پختنو خزے املا چرتا بچ پاتی خبر دے پاس زب طلاقی سارا روانم کور سارے روان دی دم رگی رہے ابل مرگی تھی زب تلاقی کہ بنی پری کھاو زب تلاقی ما پدری کان می تلاق اس ہے تپ گیر دے اور لا کن خاص قبر کوا کو اور نس دیش مالک پتو پا و لگ خزا کو دے طلاق اس کور دے وران دے ازما خزا دے سے احسان نہ دے مولوی صاحب چے طلاق اس اد سرا بس چل کے نو خپن جی من بیڑی کر کدا من لا سب چل کے تا سو پیمان ہوئے چھے خبری دے پاس دری کانی غرزے کنا خبری دے پاس ہوئے چھے خزا با طلاق ساتم کنا خبری دے پاس ہوئے چھے خزا رابانی خورا و مورداو کنا دا خورا و موردا سزا تا پوسو کا پدری کانی طلاقا پدری کانی طلاق دے چھے ہوئے دا خزا در ندا سی بیلا شو چھے تر سوئی بل میڑے نہیں کڑے تا تا نروا نظمون خزا لاسا میں کم زی اما سر طالب و سبقی وینو ما ته یو جمالی صاحب زمون دے مشرانو کیم چا تا کافر تیر شوی دی مال دیر
خدای خبر چې کم نسل کې مونږ مسلمانان شوي یو، دا ګند خو را روانو. ویل ښه ده زه اوس پوه شو. مال ولې وی ما کې کله کله د خر رګ ټوپ و، نو ما چې دا چل څه دی خو دا را کې هغه کافر رګ را روان دی. نو غزیزانو ټول په مونږ کې دا ټول په زمونږ ښځې زمونږ اولاد زمونږ طرز معیشت ته پلیته مردار. بادشاہ اس خزے تا ہوئی خزے منڈا کرا چھے منڈا کرا دروازہ ہے بند میڑا ورتا ہوئی والی ویچھے تا مالا طلاق را کرو اس زما قتل تا تا حرام دی اس تا قتل ما تا حرام کراشی ہو گو رہی مونگ سرپ دیا لکا کے دیر خلق اسے درے طلاق اور کڑی دیو بیا دیں بلے مسالے تا جوڑ نہ ہو نو خزا رو لے گلا نو پا خزا ازا دو کا کولا ما تی مولی سے با آغا پلانی زی کی آغا شیخ بندی نو ال تلارم آغا سرمی نکاو تڑلو بی آغا تلاک اکڑم و زرالم و اس میں تدی خپل میڑا تاراوا کر زی دو کا کولا یور زرالا بنو مال خور داس چل دے چی ما خپل اچا تا نکا کڑی نیو پا ڈولائی کی منی ور کنو لی نو منم اینا زبا دی ور نکا کر وی آغا تیلیانو مالک ہے کابل مولا چھ دے وی آغا میں نکات مال دے کابل مولا کابل کی نکات اڑلے شی دا دا پاکستان دا مولا کار دے زید دو کا کول دا زمون ملک دے دا زمون سڑی آغا شے اونش دا غین پستم دا آغا سڑی سلور بچی ہو آتیر اورزو کی میں آیو بچے اولی دو یو بنگالی نا دے لاس دے کر خو کی ما یو شیز دا کرے چه آرامی و علالی دا کرخی او بنگالی ما تو چه دا کرخی دا سی دا سڑی آرامی او چه دا دا سی نو دا علالی دا غالک پر مخراغ لاس میں ولو کتو چون میں کتو دا بنگالی خبر رشتیا و مایدا واقعی آرامی دے دکا چی بی نکاش ہو از انا چوس مانزن رست تاسو راشی چیز مونگ لاسو گوار آرام کیه نی علالی و آرامی با پا قیامت کے پتہ لگی تاسو پوش ہوئی قیامت کے بار ار سڑی تا دا مور پنم آواز کی دا پلار پنم بن کی او دا پلانے خز زویا دکا چھ پلانے خز یقینی دا چھ تے زوی او پلار چھ دا یقینی نہیں یہ دیشی چھ دا مونگ مور خیانت کرنی تا سپوئی شو دا چا تا علل یقین معلوم دا چھ دما دا سید اخبال پلار زوی دا مونگ مور انسان کہ دیشی خیانت کرنی نا اللہ با پا قیامت کے زمونگ حیاء ساتھی نو پلار خو زمون چونکہ دا بنی دا بل پنم با نو پا قیامت کی بس اڑیا رسواشی نو دا مور پنم با ورد آواز کی چی دے رسوائے نا بچ دس خیال را عرض میں داو چی زبیدی ور بند کو چی زما کت تا تا حرام دی استا ما تا حرام دی بس اغینا بعد بادشاہ حیران چوس پسی کی امام شافعی رحمت اللہ علیہ نوے نوے زوان شوے ہو نوے نوے عالم شوے ہو بادشاہ ورہ گئے تپوسی ہو چھے سیب دا مسئلہ پہ خشن اگر دا مسئلہ مال رازی یا حلال او یا حرام رشکن بادشاہ ورتیل وائے سیب ورتیل نا دسی چرتے کی پتخ ناس دے او زلان دے ما او پختنا دا دین دا مسئلے کے تخت نرا کوشا تا پا دے زمکا کینا او زبا پا دے تخت کینام بیا تا پوسو کا او زبا در تا جواب دا آرون رشید را پاس دے دا تخت نرا گے پا زمکا کینا سا او امام شافی لارو پا تخت کینا سا او بے کی پا پاکستان کی چا سر ادا سے وہ بیٹھے اور ان بادشاہ خلا سکے قسم تو خدا دے کے ہو سوئے من تصور ناممکن دے کہ زمون ملک بدا سے سکو کی جرا شت زما پہ دے جائے کہ نہ اسے بال کر دارون رشید ایمان مگورا دے امام شافی ایمان امام شافی پتخ کے ناس تو ورتا بادشاہ وہ پاس ہو درے گا وای اس تپوس کا وی دغه سی چل شه خزیرا تداب ویلی دوزخی او مال کزه دوزخین تد پما طلاق ہے
او زما دوزخی او جنتی سب پتا بلے گی چیزا دوزخیم کا جنتی او دا پچا چاہتا لگی سو من با دوزخت زو کا جنت امام شافعی رحمت اللہ علیہ ورطل ویدا مسئلہ مالا درے سوا کرتی دا سر نوالا تر آخر پوری پٹول قرآن نظر وانا درے سوا کرتی ذکر چاہیے تو ٹول قرآن یاد ہو نو دا الحمدنا ترونا سا پوری بدا سی پہ تلو با تلو تلو با تلو تلو بیائے پہ تمام ذخیر حدیث دا رسول اللہ سا او زمونگا ملکی اصطلاح کے ورتا بزرگا میں آئے واللہ عالم بالثواب چه بزرگا دوی ورتا پچھو جوئی دا ماتا پتا نشتا او دا قدیم نا یو معمول را روان دے چه زمونگا دا دے ملک خلق زکاة چه کم دے آگا پا دے میاشت دوار دے شاید چه دے وجہ ورتا بزرگا وی چه دا بزرگ کار پکی کی زکات و پنزو ارکانو دے اسلام کی یو رکن زکات ہے عزیزانو سنگا چھ منز فرض دا روجا فرض دا حج فرض دے کلمہ ویل دا فرض دا دغا سے زکات چکم دے دا ہم فرض او پا آغا چا باندی چا آغا صاحب دا نصاب نی صاحب دا نصاب نی بیا پا آغا زکات فرض نی پا دی پینزو ارکانو دے اسلام کے درے عام دی او دو خاص دی کلمہ و منز و روجا دا عام دی پامیر و غریب دوارو باندی یو شان فرض او حج و زکات دا خاص دی امیر و مالدار باندی فرض دی او که امیر و مالدار نو پاغ فرض دی بیادی دوارو سیزونو دا پارا اللہ تعالی خپل نصاب جوڑ کر حج با الپ سڑی فرض کی گی چھ دمرا پیسے ور سرائی چھ دے کم زین روان دے او دے لارشی او مکی معظمی تا او اخراجات ٹول برابر کیو بیا واپس پہ دے زیتر او رسی او ددد اتلون آباد دکور ضروریاتیم برابر وی ددد تر راتلو پو نو دغا وقت کی دے سڑی باندے حج فرض کدا نہ برابر ادھر نو بیا پہ حج فرض نہ دے وقت دیر زر روپے دا خبا چیو حج لا تیر نہیں نو حکومت بیلانو کی چالا اسلام امراوستو حج لا داخلے ہو نو آغا اتنا ہمیاشتے بے دوی وہ ہی راکا گی وہ ہی راکا گی اس تا پیسے با بند دی نو آغے نا بات با بیا تا یا با دی منظوری شوی یا نی کب منظوری دی نوی شوی بیا با دا لڑا پڑا کو چاہی چاہ پلی پیسے رو باسے رو باسے نو دیر زر آغا او بیا دا پختنو ملک دے نو بیا لس دو لس ذرا والا روٹائے لاؤ ڈز و لم پکار دی ذکر چھ تحج نراشن و ڈز بدر تکی گی او بیا با دی دیگونا باندی کڑی او دا خلق بدر دی او مبارک شا مبارک شا مبارک شا او سی با دا خانکونا با ورتک دی او با ڈکی گی او تشی گی با ذکر چھ تحج نراشن
نو کم از کم 50,000 روپے چې سړی سره نقد د ټولو ضرورتیاتو نه بچت وینو اله بستا د حج نظام په برابرۍ هغه نه بعد زکات زکات چې دی هغه اصلي کیږي پسرو سپینو باندې سرو سپینو کې خاص نصاب دی چې هغه باندې زکات فرض کیږي انہیں میں تولے سر زر اور دو پنزوسنی میں تولے سپین زر دا چی سڑی سرائی نو اغبان زکات فرج یاد دو پنزوسنی میں تولو سپین زر و قیمت ور زر دا بیاتا سو زرگر نہ تپو سو کئی چی دے وقت کے دو پنزوسنی میں تولے سپین زر دا سو روپو جوڑی 1400-1500 روپے جوڑیں گے بھائی دگا پیسے چھ سڑی سرا دکال پہ ابتدا کی دا تمام ضروریات نہ بچت پرتی او کال پہ تیرشی ندی کے بدے بیا دونی میں روپے سے کڑوا عزیزان اس کتا سو خیال کئی حکومت یو نظام رئیس دے دے دا زکات او ڈیر خلق لے ورکڑے دا خلق پکے ام نستے غصے شوے او بس ہمارا کار برابر دے دغا زکات باندھی سو چکے مات ننم یو سڑی ہوئے چھ زکات مولانا سے مونگ نہ چونکہ حکومت کٹکئی نو د دې وجه نه مونږ نور چاله زکات ورکول پریږي اوس په دې سوچ کې چې دا زکات حکومت چې بینکونو نه کټ کوي دا څه شی دی آیا په صاحب د مال چې کم دی داغه غاړه په دې کټکولو ادا کیږي او کنه دې باقیدار پاتې عزیزان حکومت دونی میں روپئے سلو پسے نہ کٹ کرے حکومت دونی میں روپئے اگا او روپو نہ کٹ کئی چکن او روپئے ستا پسلو باندھے تو حکومت سود لگے دے ساڑھے 7% سود چکم حکومت ور کئی نو دونی میں روپئے اگر دا سود پیسوں نہ کٹ کے او پنز بیام تالا در کی نستا اصل مال چکم سن روپئے دی اگر باقی پاتی دی او پنز پلا نورم منافرانا نو دا اگر سلو نہ زکات نہ دے ہو ما خبرو کوئی بھی نہیں ستا دا سلو زکات با علی کی گی چی میا کال تیر شی او ستا کمی سل روپے پرتی دی او دینا دونی میں راو باس نو چی دینا دونی میں لرکی نو دونی میں کم سل روپے بستا بینک کی پاتی شی دا کال پس 7.5% چی کم حکومت سود ور کئی اگر نا 2.5% کٹ کی او پینز بیام تالا در کی نستا غسل د سلم باقی پاتی شو پنز پہ د پاسا سو دمرا نو اصل مال نہ زکات نہ کٹتی عزیزانو بیا کتا سو خیال وکړه کم خلقو چې په بینک کې په سود روپۍ خي یعنی سیونگ اکاؤنٹونو کی خي یا اگر فکس ڈپازٹ کی نو دا فکس ڈپازٹ پیسے یا دا سیون اکاؤنٹونو پیسے اگر کال پس نورم داسی شی
لکه په چاټای کې تشې متیازې پرتې وي او ته پکې یو پاو غلم ورواچې نو چاټای پاکه شوه کنه ښه پاکه شوه. حیران په خدای باور وکړه چې زما خو هره ورځ نوې نوې تجربې کی نوې نوې خو مونږ سره جخت بینک کم دی نو هلته مې دا تجربه کی چې لوی لوی نیکان لوی لوی منزگزار لوی لوی اجیان لوی لوی وظیفو والا داغی پیسے پدے بینک کے فکس ڈپازٹونوں کے پرتی نو چورس تیرے گی نو صاحب دے خلق نم داڑا نور بدی تو دیڑا دے گھر کش تو خما ڈیر نیک گڑ لو سو کم کیوں ادھر سلور لکھ روپئے ور سرا سرا وے دغه کې می خېدی د درې سلور زره روپۍ راځي او شو گزاره مزاره پې کوم اوس بس کې او زی به کم خوا دلته دوی ورته بل نظام رئیس ته دی بلا سود بینکاری بلا سود بینکاری بیا داسې شی دی لکه چې خری له بنارسای ور په سر کې اوس هغه باریک دغه در تازه کزه کوم کې تاسو پوی گئی نا او بلا سود بینکاری دا سی شه دل ک خریلا بنارس ہے اور پسر کینو پ بنارس ہے باندې خرن ناوی کی یا عزیزان کم شه چې خدای حرام کړی دی هغه په ایس هیله باندې حلالی گی نا آغا حکم دے و قطع حکم دے چھ دا بتر قیامت پورے حرام وحل اللہ البیع وحرم الربا ربا با حرام دا قرآن کریم دا دی تفسیر تا سو گو چھ ربا سود دے او دا سود ستاری تپوسو کئی علماؤں قربان دا ائمہ مجتہدین قرآن و حدیث چه سنگ خدای ائمہ مجتہدین کوئی کری مور بلا بلم سو کروڑی و اغب پا قرآن و حدیث کوئی پا پاکستان کے ڈیر خلق راغلی او دے قوم اچت کری دی داغ قوم نہ دے چه غلام احمد قادیانی نے پیغمبر جوڑ کرے داغ قوم دے کنے پہ دے خلیل ممن کے اوگو را غٹ غٹ پختانو با غلام احمد قادیانی تا پیغمبر ہوئے داغ قوم نہ دے چھ غلام احمد پرویز لے شیخ القرآن خطاب ورکر کم سڑے چھ منکر حدیث ہو دا پیغمبر دا حدیث نے انکار کر اگر تے شیخ القرآن دے قوم نہ دیئے نو ارد میں داو چھے دا قوم عجیب خلق کہوس یو سڑے رو جد شوئے وی چھے دا خدا ہے ماں تاسو با او گو رہے چھے تر ماں خام پورے زرگون موریدان پیدا نش دے قوم ندی ویلی چھے اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے اللہ سر صدی وہ بس یو خدا دے کنے کہ صدی زبید محمد نالے دے قوم عیسیٰ علیہ السلام تا دے خدا زوئی ندی ویلی دے قوم عزیر علیہ السلام تا دے خدا زوئی ندی ویلی تا سو گوا بیاستا دے مبارک ملک تا ہو گوا یو طرف تب کہ اسلام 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 چه دا خلق اڑو دخلی نبوت ہوا تو او اسلام وینی نا چه دا دیت بل طرف تب کہ دا عیسائیان جلوس ہوزی
جلوس او د عیسایانو لٹریچر چې دی هغه برملا شایع کیږي په پاکستان کې. برملا بی بی مریم ته د خدای خزه وای. د بی بی مریم وای کویدن شوی و د یوسف نامه و د هغه سړی سره. تاسو پوهیږئ زکریا علیہ السلام تا نعوذ باللہ یہودی ہوئی. دا لٹریچر اب تیر ورځو کی عیسایانو جلوس وستے ہو ڈولکی او باجی ور سرو پولیس حفاظت کو لو او دا لٹریچر لگیا ہو تقسیم ہو لو دا بی بی مریم فوٹوگان ہو دا استاس ملک چھ دا کفر او د شرک کلاو اجازت بیا دی عیسایانو ته په ٹی وی باندې د پروگرام اجازت ورکړی کی چې تاسو د خپل مذہب تشیر په ٹی وی کولی شئ. ما ته خو په ٹی وی اجازت نه ملاویږي. ٹی وی والا ما پسې راشي ما ته وایي چې جی یو تقریر راتاو که مال کلاو به مې پرېدی چې زه څه ویم بیا لکھل ہے بنے ہوئے کوئی نجی کو لاؤ دے چرتا پری کرے میں تاسو لگما کو لاؤ پری دی تب اچھا ہے مذہب ویم چھ دے اسلام نامی مال اسلام پا ابو بکر و عمر و عثمان و علی کے ہو چھ خبر اخلاص اشوا تاسو دے اسلام نامی علی ننے ننے جنگ دا لاہور و گو رہی داغے دا منز کتاب گو رہی پکی آگا خز وغا جنکے ہو گو رہی او دا کتابونه او دا اخبارونه تاسو کورونو ته وړئ. دغه نته چې زما ښځه وګوري وایي به چې دغه پلش کې دا نته اچولې دا زه څه بلا والیم سبا به مې دیګر ملانه م غواړي چې مال هم نته راو نننی. هره جمعه دا مبارکه ورځ په پاکستان کې هر سهار چې تاسو راپاسئ نو د ملک د ډمو په مخ باندې ستاسو مخونه لګي د ډمو په مخ نو تاسو چې سار سبا د ډمو مخ وګورئ نو تاسو له بخا ورځ خدای چرته سار چې سړی را پاسي خو چرته د ښه مخ لیدو کوشش کوي چرته د پاک او د بزرګ او د نیک مخ لیدو کوشش کوي کنه ستاسو سهار مخ د ډمې په مخ ولګي او بیا ښځې او لوڼه دي عمم دغه لعنت وګوري نو سبا دې هغه نخرې لوڼه م غواړي او هغه نخرې دې بیا کیگی بچی خزے خڈیرے تیرے شی. ہارون الرشید بادشاہ او داغا خزا وا زبیدہ نام ہے. زبیدی خوب بولی دا پا خوب کی گوری چی دا ٹول دنیا ما سارا بدفیلی کری دا خوب بولی سہر لے تپوسو کو دا معبرینو نا چه ما دا خوب لیدلی زما خوڑه چوی اغی ورطاوی ده ده خوب تعبیر داده چه اللہ بستا پلاس یو ده سه کارو کی چه تر قیامت با طول دنیا تی فیدا ده. نو پا مکه که دا نهر زبیده جوڑ ده دا شام نه نهر دا مکه خار تراوسته اجیانو صاحبانو تا با پتایی چه دا مکه پا طول خار که نهر زبیده گرزیدلی ده او دادا سوری دی پی ماشکیان داغی نو برالی او کورنو تی دغا زبیدہ میڑا تا یورزی وی بادشاہ تا خبرو خبرو کی ورطوی تا دوزخی. هارون رشید خو بادشاہ ہو چه خزی ورطوی دوزخی نو بادشاہ ورطوی چه وخزی کز دوزخی منو تپ ما طلاق اس طلاق ٹکے مونگا چپی جائے دھرے پختانو خزے املا چرتا بچ پاتی خبر دی پاس زب طلاقی سارا روان ہم کور سارے دو روان دی دم را گیرے ابل مر گیرے زب طلاقی کب میں پری خواہ زب طلاقی مپدرے کانو میں طلاق سا تپ گیرے دی اور رولا کن خواسے قبر کواکا اور نزدیش مالی پتو پا اولا گیت خزا خود طلاق شوک اور دی وران دی
ولما خذ هذا سياسان أنا ده مولين سيب شيء بطلع كش هذا سر بس تجلك نو خبنا شيء مونت بيلي كارك هذا مونلا سب تجلك تا سو بيمان هو أي شيء خبر إذا باس أدري كاني غرزة كنا خبر إذا باس هاي شيء خذ بطلاق ساتم كنا خبر إذا باس هاي شيء خذ رابان يخور أو مور داو كنا د خور او مور دا سزا تپوسو کا پدری کانی طلاق کا پدری کانی طلاق دی چی ہوئی دا خزا در نداسی بیلا شو چی ترسوی بل میڑا نہیں کڑے تا تا نروا نظمون خزا لاسا میں کم زید اما سر طالب و سبق وینو ما تیو جی مولی سیب زمون دی مشرانو کم چا تا کافر تیر شوی دی مال دیر خدا خبر چی کم نسل کی مون مسلمانان شوی دا گند خورا روانو ویل خدا زوس پویش مال ولی وی ما کی کلا کلا دا خر رک توپو نو وی مای چه دا چل سده و دارا که اگه کافر رگ را روان دا نو غزی جانو اطول پا منکی اطول پا زمون خسی زمون اولاد زمون طرز معیشت پلی تاو مردار بادشاو خزی تاوی خزی مندک چه مندک دروازه بند میڑا ورته وی ولی وچ تا مال طلاق را کړو او زما قتل تا ته حرام دی او ستا قتل ما ته حرام راشي وګورې مونږ سره په دې علاقه کې ډیر خلک اوسې درې طلاق یې ورکړي دي او بیا دې بل مسالې ته جوړ نه وو نو خزای راولې کړه نو په خزای زدو ککوله ما چې مولوی صاحب هغه پلاني ځای کې هغه شیخ غوندې نو ال تلاڑ مو غسر می نکاو تڑلو بیا غ طلاق کڑم و زرالم اس میں تری خپل میڑ تا روا کا زید دو کا کو یو رزرا نہ بل مال خور داس چل دے جما خپل چاتا نکاح کڑے نہیں او پڑولے کی منی ور کینو لینو من میں نا زبر دی ور نکاح کو وی غ تیلیانو مالک کابل مولا چ دے وی غ می نکاح مال دے کابل مولا کابل کی نکاح تڑلی شی داد پاکستان دے مولا کار دے زید دو کا کو دا زمون ملک دے دا زمون سڑی آغا شے اونش داغی نہ پستم داغا سڑی سرور بچی ہوئے آتے رو رضو کہ میں آئیو بچے اولی دو یو بنگالی نہ تو دے لاس دے کرخو کہ میں آئیو شیز دا کرے چی آرامی و علالی دا کرخی آ بنگالی ماں تو چی دا کرخی دا سی دا سڑی آرامی او چی دا دا سی نو دا علالی دا غالک پر مخ راغ لاس میں ولو کا تو چومی کا تو دا بنگالی خبر رشتیا و مائدہ واقعی آرامی دے دکھا جی بھی نکاش ہے از انہ چوز مانزن رو ستا سراشی چیز مونگ لاسو گوا آرام کیے نہیں حلالی و آرامی با پا قیامت کے پتہ لگی تا سو پوش ہوئی قیامت کے بار ار سڑی تا دا مور پنم آواز کی دا پلار پنم بنکی او دا پلانه خز زویا دکه چه پلانه خز یقینی دا چه تیز زوی او پلار چه دا یقینی نی که دیشی چه دا مونگ مور خیانت کردی تاسو پویشی دا چا تا علل یقین معلومه دا چه دا ما زو سید خپل پلار زوی دا مونگ مور انسان که دیشی خیانت کردی نو اللہ با پا قیامت که زمونگ حیا ساتی نو پلار خو زمونگ چونکه دا بنی دا بل پنن با نو پا قیامت که بساڑی رسواشی نو دا مور پنن با ورد آواز که چه دا رسوائی نا بچ اس خیال رکھ عرض میں داو چھ زبیدی ور بند کو چھ زما کت تا تا حرام دی استا ما تا حرام دی بس اگے نہ بعد بادشاہ حیران چوس پس کی امام شافعی رحمت اللہ علیہ نوے نوے زوان شیو نوے نوے عالم شیو بادشاہ ورا گئے تپو سے ہو چه سیب دا مسئلہ پی خشن اگر دا مسئلہ مال رازی یا حلال او یا حرام را شکین بادشاہ ورتیل وای سیب ورتیل نا دسی چرتے کی تا پتخ ناس دی او زلان دی ما او پختنا دا دین دا مسئلے کی تخت نرا کوشت تا پا دی زمکا کینا او زبا پا دے تخت کے نم بیا تپوسو کا او زبا در تجواب دا
هارون الرشید را پاسه ده تخت نراغه پس مکه که ناس او امام شافی لارو پا تخت که ناس او بیکی پا پاکستان کی چا سر داسه او بیکی هارون بادشاہ خلاد سکه قسم پا خدا ده کئیو سو امان تصور ناممکن ده چه زمونگ ملک بداسم سکو کی چه راشد تزما پا دیزه که ناو زبال ده هارون الرشید ایمانم اگوراو ده امام شافی ایمانم اگوراو امام شافی پا تخت که ناستو ورطا بادشاہ و پاس حدره گا وای اس تپوس کوا وی دغا سی چل شد خزیرات داب ویلی دوزخی و مال کزد دوزخی انتا ده پا ما طلاق ہے او زما دوزخی او جنتی سب پتا بلگی چه زد دوزخی ام کا جنتی و دا پچا چا تا لگی سو من با دوزخ تزو کا جنت امام شافی رحمت اللہ علیہ ورطل ویدا مسئلہ مالا رہا درے سوا کرتی دا سر نوالا تر آخر پوری پٹول قرآن نظر والا درے سوا کرتی ذکر چاہیتا خطول قرآن یادو نو دا الحمدو نا تر ونناسا پوری بدا سی پہ تلو با تلو تلو با تلو تلو بیائے پہ تمام ذخیر حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم